بسم الله الرحمن الرحیم راځو بیا مایکروسافت ایکسل ته نن بیا یو بل مثال باندې کار کوو د اف لوجیکل فنکشن صحیح شو پرونو دې باندې کار کوو چې مطلب کومنګ یو پېټرول پمپ لرو دغه د پر څنګه موږ کمپیوټرایز سیستم جوړولی شو هغه کې خو مشکل نشته دی انشاءالله نن راځو دا یو ساده فرمول بل استعمال د تکار کومه د کرنسی ایکسچینج په نوم باندې کرنسی ایکسچینج تبادله آسا څنګه ډالر افغانۍ ته افغانۍ ډالر ته د نور شانتي بدلول شي تاسو صحیح شو نن دا ځدی کومه مودیز کې پارٹیکولر لکھم او بیا لکھم دی خطا دغه مثلا ها ڈالر شو پکې اماؤنٹ سی لکھم یا او اماؤنٹ سی لکھم پکې صحیح شو نیٹ افغانی صحیح شو او نیٹ هندی کلدار انڈین کلدار صحیح شو انڈین روپیز دام دوک زم سن لکھم ڈالر ڈالر چوتم لکھم اور تم چیو ڈالر دے سو افغانی کی سو اندی کلدار کی ڈالر کی ماتو باسی یا تو لکم پاؤنڈ یورو دا شان اول بیت تس چل کی چدا دل تا سر ټول مخونه ریټس په دت معلوم سی صحیح ده دل سر لکم پارټیکولر صحیح شو دا غو ریټس شو دگی مثلا ما سره ډالر دی صحیح ده یورو د پکې مثلا پاؤنڈ پکې دا شان دی مثلا درې دانه څومره یو افغان له څومره افغانۍ کیږي او څومره انډین روپیز کیږي دغه په دې یو پاوند یو یورو یو ډالر یو ډالر کیږي تشبیت اشاریه 50 افغانۍ صحیح ده او دلته کیږي 50 انډین کلدار کیږي روپیز کی یو ایرو کی پنزا آویا افغانی او دیکھ کی تقریبا پنزش پی تو انڈین روپیز یو پاؤنڈ کی تقریبا نوی افغانی مثال میں تواری او پنزا آتیا یا آتیا انڈین روپیز یا کلدار کی دا بدل طریقے مساوی تم اف کچھے رہے اف کچھے رہے دا غزائن رہے مساوی شو د شي سره د ډالر سره مساوی شو ډالر سره نو ضرورت د چلو کا کاما چې دا اماونت واخلا ضرب کا بچیش کی او اتش په تاشار یا پنځه کی او کچیر بیا څه چلو شو د غزي کې نه د غزي کې چاول کې جوړو ها دا مساوی شو د شي سره د پاوند سره مساوی شو نو کاما چلو کا د غزي واخلا ضرب کا پاوند څه کې دي په نوی کې کاما اف کچیری بیا دغه ځای نه دی مساوی شو دو ایرو سره نو کاما سره چلو کا دغه ځای واخلا ضرب کا پچی شي کی بنزا بیا کی او کنا صفر ماته راوړ یو قوس دو قوس درې قوس او دغه اتش پیته بم برابر صحیح شو دا دی په دې او صفر دی ځکه ال تسلی مونږ اماونټ نه ذکر کړی دا تر اخیره پر وړ کنټرول ډی کلیک بیا راغلم دې کوم مساوی اف کچيري بیا چلو شو د غزي کې مساوي شو دو ډالر سره صحیح شو کوم سره چلو کور د اماونت واخلا ضرب کې بسو کې په 50 کې کوم اف کچيري بیا د غزي کې چاولي کو چې شولي کو ایرو یولي کو دا فرق نه کې کول ډالر وکړي پاوند کې سره چولي کې نو تا غزي واخلا ضرب کې بسو کې ضرب په 50 پیته کې کوم اف کچيري بیا څه چلو شو د غزي کې چاولي کو چې شولي کو پاوند ولیکو نو کامه تاسو چلو کا
دغه ځای واخله، ضرب یې کړه په څو کې، په اتیاو کې، او که نه صفر راوړه، یو دوه درې انډر کلیک کړه. نو څوک وروره دا دې په دې زه لیکم چې وروره یو دانه ما سره ډالر دی، څو افغانۍ کېږي، څو انډین کلدارې کېږي، وایي اته شپېته اشاریه دوه هغه کېږي. او که ورته وایم چې سل دي ما سره، او که ورته وایم چې زر دي ما سره، نو څوک ور خپله پیسې باسي. دا ورته وایم ایرو دي ما سره، ایرو چې دي وایي دونه کېږي. زه ته وایم چې دا ما سره پاوڼډ دي، او چې پاوڼډ دي وایي پوه شو په دې باندې. ڈیٹابیس جوٹھی ہوئی کہ کرنسی ایکسچینج پر آگا انٹرنیٹ سے کنیکٹ ہی انٹرنیٹ نظان خپل اپ ڈیٹ کئی جدا خبر زیادہ مطلب پدې باندې کلیک اف 2 هغه ریټ دې چینج کړه خبر نه خبر نه غټ خبر نه په ریټ کې او ته وایې دې چینج کړه خبر ختم شو دا دې بده بل راسم دې خو دې بل مثال کار کوم دې خبر اغلم دې تر راسم دې کوم ورو چې شریکم giving bonus to employees خپل کارمندان ته غواړي بونس ورکړي البته یو شیبل اضافه کوم ته using great دلتا رازم لکھے مجھے employee name صحیح شوا داغا post true داغا salary شوا خارجان ار دفتر کی جکار کے آغل لدی سور تو اگریٹ لدی پوش پا خبر باندے دلتا رازم لکھے مجھے داغا گریٹ اے دے گریٹ بی دے چشے لکھے صحیح ہے گریڈ متولی کو او بل متولی کا چھے بونس او بیا متولی کا چھے گروس سیلری او بیا متولی کا چھے اڈوانس او بیا متولی کا چھے نیٹ سیلری دا می ټول دس سلیکټ کو دونه ځای مې سم انتخاب کړ دا می انتخاب په لړ کې لگا هم ته دا فلټر مې ځین لري ما سره دا کسان دي یو شفخانه ده دا ټول ډاکټران دي مثلا ډاکټرز دغه سیلری د اورشل زر افغانۍ دغه پنځه وی زر افغانۍ ده دغه ډیر زر افغانۍ ده دغه پنځه دی زر افغانۍ ده او دغه بل سلوی زر افغانۍ ده دا گریٹ F کے دے E کے دے فرض مثال دا D کے دے دیر C کے دے او دا دوڑا A گریڈ کے دے صحیح بونس ہوتا ہوا کون بونس تو گوڑے پاس آس دے گریڈ ورکے A B C D او آگن دلان دے E اے دا پارا ہمیشہ منگا لس فیصد بونس ورکو
د معاش بيته مونږه هميشه اته فیصده سيته مونږه شپږ فیصده او دیته مونږه څلور فیصده او ایته مونږه دوه فیصده بونس ورکوو. چې کله بونس ورکوو دغه ترتیب باندې ورکوو. راځم دلته زه غواړم چې بونس معلوم کړو. مساوي اف که چیرې دا ګریټ نه دی دا مساوي شو د چی سره مساوي شو اے سره شو نو کاما ته دغه سیلري واخله ضرب یې که په لسو تقسیم کړه په سلو باندې مساوي اف که چیرې بیا څه چلو شو دا ګریټ مساوي شو د چی سره مساوي شو د بی سره مساوي شو کاما څه چلو کا دغه سیلري واخله ضرب یې که په شلو څوکې اتو کې او تقسیم که په سلو باندې کاما اف که چیرې بیا څه چلو شو دغه ګریټ مساوي شو د چی سره مساوي شو د سی سره مساوي شو کاما ته څه چلو کا دغه سیلري واخله ضرب یې که په شپږو کې صحیح ده تقسیم که په سلو باندې کاما اف که چیرې بیا څه چلو شو دغه ګریټ مساوي شو د چی سره د ډي سره مساوي شو کاما څه چلو که سیلري واخله ضرب یې که په څلورو کې تقسیم که په سلو باندې او کچیر بیا اف کچیر بیا څه چلو شو دا ګریټ مساوي شو د څه سره د ای سره نو کاما سیلري واخله ضرب یې که په دوه کې تقسیم که په سل باندې بغیر دغه نه صفر راوړه که څه ګریټ کې نو صفر سو اف شو اف تقریبا پنځه اف شو یو دوه درې څلور او پنځه انټر کلک کا نو سو ګوره د هر یو د ګریټ په اساس باندې ماش بونس ورته ورکړی دی. ګراس سیلري څه څومره کیږي؟ خام سیلري مساوي همدغه سیلري واخله جمع کړه ورسره د دې سره انټر کلک کړه دا څه شو خام سیلري څلوېښت زره او څلور زره څلور څلوېښت زره شل زره او څلور سوه شل زره او څلور سوه شوې صحیح شوه. اوس اډوانس کې څه پارټي مارټي وه چېرته دوی تللا ټول دفتر نه زر زر روپۍ مخکې نه واخېستل پیشه کې اډوانس کې نو څو سیلري نیټ څو پاتې کېږي مساوي د ګراس سیلري نه واخله منفي کا نیټ سیلري انټر کلک کا نو څو ګوره د هر یو کس ماته نیټ سیلري ما دا نو ځکه صفر صفر چې دا خو نور ماشې نه درلودله او لس زر زر روپۍ قرض اغوستی دی دا څومره کسان چې د قرضدارۍ چې دا ایسته کې نو هلته هم څه پاتې کېږي څه پاتې کېږي دا یې بل مثال بس دی.